अस्सलाम वालेकुम। अनवर सईद खानी जलेबियातों से सारा मुहातिब दा कदरमने कतीन के दे मुल्क पर तमीर व तरक्की से दे बिजली डेर ज़ियोत अहम किरदार दा मौजूदा चकीम दे बानी दे बिजली सूरत हाल दा आडेर ज़ियोत नासazगार दा बिजली नश्ता दो लोड शेडिंग डेर ज़ियोत ता और बिलिंगर सी जर्मोनेर सी दे दगे पे हवाले सर वे मीर चकीम दा जो सुपरिटेंडिंग इंजीनियर गौहर रहमान साहब सर पे तफसील सर खबरें काई और दे बिजली पे हवाले सर मीर तो से मालूमात देर का RCH ऑफिस तरफ पला वेरशी वेलकम बैक नाजरीन। मीर को मौका बंदे गौहर रहमान साहब सर मौजूदी पटोले नमक शहोदत अमीर अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर दे मनसब पे हवाले सर तो से जिम्मेदारी दी वो एमिश चकीम बनो डिस्ट्रिक्ट ता दख्ता बिजली दे किम जोइनर से मनसब खुद मा दे सुपरिटेंडिंग इंजीनियर दा दे बनो सर्कल द ओवरऑल लुक आफ्टर द वापडी जिम्मेवारी मा बांधी दे की वो डिवीजन दी टोटल सुपरविजन को तो खल को था बिजली और रसी देने अलावा मेन सोर्स कम दे 220 की ग्रिड दे डोमेल की अगर ना टोल बनो था सप्लाई की बिजली रसी होता सर दे मिश चकीम बनी डिस्ट्रिक्ट ता दत्ता सेमरा मेगावाट बिजली पमोकार सी वो दद रासत सेमरा दा मिश्ता बिजली सेमरा पचार दो बिजली कम दे मु टोटल बनो कंजम्पशन दे 250 मेगावाट 250 मेगावाट थी और बिजली मु तकरीबन मुसर से कमेश था ना बिजली मु टोला को था बनो था सिवाय सो कुम दो फीडर फिगर बंदे कुम लोड शेडिंग की गना अलावा ना बिलिंग सही शो लॉसेस कम शो और खाल को लोड शेडिंग कमी नो मुंगा टोला बिजली का वेशो मुसर के प्रेस्टीज था सर दमीर कुरमगढ़ी पावर हाउस चेकिम दा आया दे एगना जिला बनु ता बिजली पिरा के दाइशी कना कुरमगढ़ी खोले ओडू के वादे पावर हाउस थे कुरमगढ़ टोटल कैपेसिटी 4 मेगावाट थी होगा रनिंग कैपेसिटी 2 मेगावाट थी 2 मेगावाट हम तो 110 एम्पेयर लोड रखी तो मुंग यो फीडर लोड तक कम देगा 400 एम्पेयर नो कुरमगढ़ खपला ये लोकल कोमा एरिया दे खत्म बिजली ने की खत्म हुई को बिजली नो कुरमगढ़ खपल से दगा नशी पूरा करे टोटल बनो था बिजली सर दमिश चकीम कमर्शियल और नॉन कमर्शियल यूनिट्स थी ददगे केमात सेमरा दा दमिश आवाम ता पता हो लगी डोमेस्टिक दा कुम घरेलू यूनिट थे दा एवरेज की तकरीबन 12 रुपए की प्यूज और कमर्शियल यूनिट 30 रुपए यूनिट थी तकरीबन राउंड अबाउट दा कम बीच की सर दमिश चकीम आवाम दी तो पर स्क्रीन बंद नवीनी दागा मतलब लश्की मायूसा गुंदे दी दावी चिमिश पसे और बिलिंगर सी जर्मोनेर सी सर दे मेन वजह सदो दा वेले दा सर सी दा हो यो दसे सवाल दे तो दा जवाब लग तफसील वाड़ी वापडा दे ता न दे नास्ता तेरा वापडा दे ता नास्ते तो खल को ता 24 घंटे बिजली वीर की और खास सहूलत वीर की और खल को ना दा तवक्को सा थी जगह बिजली सही इस्तेमाल की पर मीटर बंदे खपल मैच बिल जमा गई मूंग दिवा की कथा सो फिगर वो सो लासेस द बनो लासेस 80% ना ज्यादा थी नो ओवर बिलिंग को बगा सूरत के वे कम 100 यूनिट रिकॉल है 110 यूनिट है मोबाइल का बने देने अलावा मु वापडा दा खल को कंप्लेंट ले रिकॉने दा पर फोटो बिलिंग शुरू करे दे हर चाच मीटर था प्रॉपर मीटर होता लगी दे दे आगा मीटर रीडर सी आगा तस्वीर खली बिल के कम यूनिट रजी आगा तस्वीर यूनिट सारा बराबर भी नो ओवर बिलिंग सवाल न पैदा हुई जुर्माना वातरी दी जुर्म ना तो खारशी जुर्म मीद बेगा सिजाई तो मुँह अपडे के चकला दी के रेड की पुलिस सरा जॉइंट की 80 अपडे वाला रेड गई तो 4 डायरेक्ट कुंडा चवली दे अगर जुर्माना की अगैर जरूरी जुर्माने न कीजिए और जो था वो प्रोसीजर थी गवर्नमेंट प्रोसीजर थी तो कम सारा डायरेक्ट बिजली इस्तेमाल रही अगर वो जुर्माना लगी असेसमेंट होती सर यो कुलावी यो महलावी प आशे डेर के रीनावी नो प आशे जना हल्क दासेवी चे प्रॉपर सही तरीके सरा बिल प्रेकावी जना कसोन दासेवी चे आगा बिल न प्रेकाई केंडे आचाई नो दे तो से वबडोल हल्क वेरशी आगा तोरीना काट को दयो सड़ाई चे यादा दुआ सड़ी लिया से के रीनाई आगा प्रॉपरली बिल प्रेकाई नो दागा दे ऊंचे सारा लोमदूस वेजरी दादा सू को
مونږ خو میکسیمم کوشش دی سو کومې علاقې کې دا به تاسو فیلډ کې مونږ خو خیر دی زباني خبره نه کوم مونږ ټرانسفارمر ډسکنیکشن ډېر کم کوو خو بنو کې دا یو پیغام ځای په ځای سم کولی کچهری کوم اور څوک تاغونه کسان نزي پیغام خلکو ته ورکو چې بجلی د صحیح استعمال کوي د دې کې بجلی میټر لګونه کلچر کم دی کونډه باندې زیات دي کم ټرانسفارمر باندې میکسیمم کونډه دی اټولا کونډه دی هغه هم ټرانسفارمر ډسکنیکټ کوو بلکې ایون ټرانسفارمر نه راوړو خو هغه باندې د بلینګ آسان وي هغه ته مو ټرانسفارمر نه ډسکنیکټ کوو غنا نور ترونه کنډکټر لري کو او هغه ته پی وی سی در باندې سپلای ورکو نو ان شاء الله د څه مسله به نه چا سره کوم بلینګ ولدي هغه خلکو ته مو فیسیلیټي ورکو سر د میش چې کوم عوام دي چې د کوم ډیجټس میټر ولګېدل د نیو په دا باندې چې کله سن لایټ کنټیک وکړو مطلب سن لایټ په ولګي نو هغه شا ډیجټس خپل مخه باندې ایکسچینج کړي اړېری نو د میش چې کوم کلیول حالت دی هغه وی چې دغه مطلب د یونټ په شا اړېری کنه سر دا سمره سره اشتیا دو دا سو وجه دو دا خو خلکو مزاد پر دا خبره کوي اصل کې کله میټر نه بغیر خلک بجلی استعمالي بیا هغه ته احساس نه وي چې زه د بجلی سوره استعمال کوم میټر یو داسې شی دی چې هغه د سړي اسسمنټ کوي چې د بجلی استعمال سوره کوي نو سوره تعلق دی میټر هم مطابق تویږي نه خو دا هوا سره تویږي بعضې خلک چې هوا چلیږي بیا دی تویږي بعضې خلک ګرمۍ نه وایي دا خو خیر ایز ګپ لګوي نور میټر ان شاء الله پورا پاکستان کې څنګه میټر دي بنو کې هغه شی میټر دي سر تاسو خپل اچیومنٹ په باره شمیشتا سو یې مو خو چې اچیومنټس زه راغلی یم تقریبا مئی نه ما خپله ډیوټي سمباله کړې دی دزي کې بنو کې او دزي کرک کې مونږ چې کوم سرکل دی مین علاقه دی کې کونډه کلچر ډېر زیات دی او خلک ډېر ډسکریج دي میټر نه لګوي حالانکې مونږ ورته په کستونو باندې میټر یې لګوو او ځای په ځای څو فل فیسیلیټیټ کوو څه فوري طور باندې میټر خلکو ته ولګي سوره پورې چې د خلکو چې میټر یې نه لګولي دو فیسیلیټیټ کیږي نه دې باندې به لوډ شیډینګ هم وي هغوی څومره پورې د ډیجیټل میټر فایده دی میټر مو لګوو پراپر طریقې سره پول باندې دې دپاره لګوو چې د خلکو سہولت دپاره لګوو زما میټر ریډر ځي یو خو به دا انشور کېږي چې میټر ریډر لاړ دی بل دغه میټر کوم ریډینګ دی هغه تصویر خلي او بل کې ما هغه یونټ راځي چې کوم تصویر کي نو دې سره مو خلک فیسیلیټیټ کړي چې چاته د اوور بلینګ مسله نه وي شکایت ختم شي سر په موجوده چې کوم وخت په داسې په باندې ډېر زیات لوډ شیډینګ ده مطلب 2 غنټې به 1 غنټه په آشا په منټه بندر سي سر د دغه څه حل شته مستقبل د پورا څه پلانینګ شته د لوډ شیډینګ و ختم شي که بس دا تر عمر رسوي دغه خبره دا خو تاسو چې ډېر انټرسټینګ باندې سوال وکړو واپډا دا یو پیغام دی مونږ منسټري طرف نه د مو پرایم منسٹر طرف نه د مو چیف ایگزیکٹو طرف نه عوام بجلی عوام کے اپنے ہاتھ میں ہے لوڈ شیڈنگ عوام کے اپنے ہاتھ میں ہے دی مطلب دادے ستا تصورہ بجلی رضی گریڈنا فیڈر باندھے اگر کی لاسز کم دی سورہ لاسز دی اور سے کم یونٹ ہوتا تھا بل رضی اگر کی پیمنٹ سورہ کی گی دی دواروں باندھے فگر سے کم جڑی گی اگر بنیاد باندھے دا سورہ فیڈر دے دیتے نہ گوری سے دا دیہات دے یا دا شہر دے یا دا پخور دے یا بنو دے irrespective of the area لوڈ شیڈنگ سے کم دے فیڈر فگر بندی کی اس کا کم سڑی لوڈ شیڈنگ جاتے آقا د خپل ارد گرد لگتا پیغام کی سوشلی پیغام کی سے کم از کم دا بجلی استعمال صحیح کی بجلی استعمال دا میٹر بندی کی اور بل دا ریگولر جمع گئی لوڈ شیڈنگ میں انشاءاللہ زیرو لوڈ شیڈنگ میں نہیں کم لوڈ شیڈنگ دے دا دے وجوہات سے کم دے خلق کو خپل پیدا کری سر د میر عوام چې کیم تو په سکرین بندویني دغه ته د بجلی په حواله سره تاسو پیغام ورکول غواړئ دا خو جی تاسو فورم څخه کوم دی زه غواړم چې د فورم باندې دا تاسو صرف یعنی صحافت یا پیغام نه بلکې یو ثواب کار دی خلکو ته موږ واپډا والا څخه کوم دی شپه ورځ لګیا دي ډیوټي کوي خلکو ته بجلی ورسي خلک بیا واپډا نه ګینمنې زه دا پیغام خلکو ته ورکوم چې د دې کې مونږ لګیا یو چې چا کومو کسانو میټر یې نشته کومو کسانو میټر یې خراب بھی دي میټر یې ورته بدلی کو هغه باوجود مو شپه ورځ کم دی ټیمز ګرځي چا ډایرکټ غونډه چولی ایف آی آر ورته کو ځان کسانو خلکو ته تکلیف جوړېږي اساس جرمانے پرې لګي
ډایرکټ کونډه استعمالوي جرمانه به لګي. خلکو ته زه دا پیغام کوم چې دا مهرباني وکړي چې کوم یو هر یو هغه شی چې ایلیګل استعمالوي چې تا ته اجازت نه هغه حرام کې رسي. یو خو دا پیغام دی چې حرام شی چې کوم دی د دې سره نه مونځ کېږي نه اودس کېږي نه روژه هېڅ هم نه کېږي. او پیسې چې کوم دی پیسو حوالې سره زه خلکو ته وایم چې مهرباني وکړي دې د خپل شی صحیح استعمالي او د بل واپډې خلکو ته ناجیزې پیسې چاته ویر نه کړي. که واپډې کسانو ته د چاته څه کمپلینټ دي ما ته د سیده وایي زه به هغه باندې ایکشن خلم. او خلکو ته دا پیغام دی چې دوی د خپل میټرې ما خرابوي. چا میټرې نشته هر ټایم راشي موږ ورځې کې نه هغه ته میټرې لګوو. دوی د خپل بل کړي او انشاءالله د دې بچي به خوشحال وي. لوډ شیډنګ به ختم شي زندگی به ښایي. نن سبا هر شي دارومدار په بجلی باندې دی. نو موږ خلک ډېر محرومه پاتې شوي دي. د کونډې استعمالوي لوډ شیډنګ یې پې د بجلی کوم ضرورت دی دې ته کوم پکاري هغه یې ځان محرومه ساتلی دی. او موږ خو اداره داسې دی موږ بجلی ورکونې والا خلک یو کټکونې والا خلک نه یو. خلک دا خفګان کوي چې یاره بجلی کټ ولې کټ شوه دې ته خو هم ګوره چې تا میټر نشته ته بجلی بل نه جمع کوې نو ته خو بجلی کنزیومر نه بیا بجلی څنګه غواړي. نو دا مهرباني وکړي دا د بجلی باندې د خلکو حق کېږي د دې صحیح استعمال شروع کړي انشاءالله. ملک ته برابر هم ښوي دین به هم ښوي دنیا به هم ښوي. دا ګوهر رحمان صاحب چې تاسو د دې خبرې واورېدلې زه امید لرم چې تاسو یې څه زده کړي تاسو یې د دې خبرې نه متاثره شوي اوسته. فرمایي چې تیمې کومې خپل حالات په خپله نه بدل کړي نو دومره یې الله پاک دغه حالات نه بدلوي. میشتو سې ته پچار دو چې په صحیح طریقه باندې بجلی استعمال کو خپل میټرې ولګای د کونډې د اچولې نه ځون باچ کو نو د میش چې کیم د لوډ شیډینګ دا د دغه نوې الله پاک میش خلاص کو. مو سره کیمرامین شکور خان زه استتو سره اجازه غواړم د الله په امان.